बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अक्सर स्टूडेंट माते मैसेजेस कोي چې سر موږ خپل انوینټری چې کوم ده امازون ته ولېګلا مثلا 50 یونټس تاسو امازون ته ولېګل هغه کې چې کوم ده تاسو 40 یونټس اویلیبل شي سیلز لپاره او 10 یونټس تاسو ته نه اویلیبل کیږي سیلز لپاره مطلب تاسو 10 یونټس په امازون فولفلمنٹ سنټر یعنی د امازون په ویر هاوس کې ورکشي وي نو دې 10 یونټس چې کوم ورکشي دي ته ویل شي ډیسکرپنسیز اکثر سټوډنټس ګورم چې د خپل 10 یونټس غم نه کې بس هغه چې دا خو مونږ ته اویلیبل نشو بس ورکشو نه تاسو چې دا کوم 50 یونټس امازون ته لګري دا په کار دی چې 50 په 50 یونټس تاسو ته اویلیبل شو دا 50 ټو 50 یونټس تاسو سیل کړئ 10 یونټس چې ورکشي تاسو به د دې کیس څنګه اوپن کوئ څنګه به د 10 یونټس معلومات کوئ چې تاسو دا 10 یونټس شو دا هم تاسو انویسټمنٹ دی کنه اوس که مثلا تاسو د 40 یونټس اویلیبل شو 10 یونټس تاسو ورکشي دا خو اتوماتیکلی ټوټلی تاسو لاس دی نو الریډي تاسو پروفټ هغه کې دومره کم یو چې تاسو دا 10 یونټس لاس او مکنه تاسو هم کمل چې کمه په خساره کې وته ان علاوه نور تاسو سم مسلې راځي اکثر د سټوډنټ ګورم چې هغه شپمنٹ دوران کې کوم د خپل انوینټری امازون ته ولېږي او ډېر لیټ لایف کېږي انوینټری ډېر کافي ټایم اخلي اویلیبل کېږي نه د سیلز لپاره دین علاوه اکثر سټوډنټ ګورم چې نو داسې څه مسایل ورته په امازون کې راځي نو دې سره دا طریقې کار نه چې څنګه د خپل امازون سیلر سپورټ سره او خپل مسله سره ډیسکس کې امازون سره کیس اوپن کی نو هغه ته دا پرابلمز راځي نو زما بنن پوره کوشش چې زه په پښتو کې په سمپل ورډز کې تاسو په دې الفاظ په سمپل ورډز کې پوي کما چې څنګه په تاسو امازون سره خپل کیس اوپن کوئ خپل مسله به سره ډیسکس کوئ او څنګه به تاسو د امازون چې کم سپورټ ټیم دی هغه سره به تاسو څنګه خپل مسلې ډیسکس کوئ او به په دغه ریسپانس تاسو له څنګه راځي نو نن به تاسو سره د دې طریقې خیمه چې مثلا چې یو کس ته یو سټوډنټ ته یا یو د امازون سیلر دی هغه 50 یونټس امازون ته ولېګل یا 100 یونټس امازون ته ولېګل او په هغه کې دا 90 یونټس اویلیبل شو او مثلا 10 یونټس ورک شو نو دا به د 10 یونټس څنګه کیس اوپن کړي نو صرف یو سیناریو به سره نن ډیسکس کوم چې تاسو به مثلا که تاسو 100 یونټس ولګي او 10 یونټس پکې ورک شي ډیسکرپنسیز تلل شي ورک شي دا 90 یونټس اویلیبل شي نو تاسو به د 10 یونټس څنګه معلومات کوئ آیا تاسو ته به امازون د 10 یونټس ریفند کوي یا نه او آیا دا 10 یونټس به تاسو ته لپاره اویلیبل کوي یا نه نن به صرف او صرف د امازون سره د کیس اومډیک طریقې ته کوم چې تاسو په امازون سره کیس څنګه اوپن کوئ نو ټول نه اول به تاسو کوم د چا چې LLC جوړه ده او د چا چې امازون سیلر سنټرل اکاؤنٹ جوړ دی نو هغه به دا کول شي تاسو خپل سیلر سنټرل تراشي خپل سیلر سنټرل تاسو چې کوم دی په د رائټ سایډ کې په ټاپ کارنر باندې وګورئ هیلپ دی د هیلپ باندې به کلیک کړئ هیلپ مطلب تاسو د امازون نه مدد غواړئ چې بھئی ما تاسو ته دونه نوټي در لګلې و دونه سٹاک مې در لګلې دي کې د لیسونټي چرته دي تاسو په امازون سره کیس اوپن کړئ سمپل به تاسو د تراشه اوس ګوره تاسو کله په هیلپ باندې کلیک وکړه تاسو ته امازون چې کوم د مختلف آپشن درکړي دي چې انوینټری لاس ان FBA ویر هاوس مطلب تا انوینټری امازون ته لګلې و خو هغه ورکه شوی دا یا تاسو لیسټینګ کړو خو هغه ان اکټیو شو نو کته د سیسه لیسټینګ کړه هغه ان اکټیو شي په دې باندې کلیک کړه خپل مسله ور سره ډیسکس کا یا نور څه پرابلم راغلی FBA ریټرن ریمبرسمنت یا تاسو پروډکټ په کسٹمر باندې خرڅ کړو هغه چې کوم د ریټرن کړي نو ته به دا ګوري چې دا ریټرن د څه په وجه دی آیا دا امازون د وجه دی یا کسٹمر په خپل ډیمیج کړی یا د زما د وجه دی ان کیس د کسٹمر یا د امازون د وجه نو ته امازون ته ویو چې پیدا هم پروډکټ ټیک لګل کسٹمر یا ستاسو ویر هاوس نه سم مسله ته لیکلی ما ته خپل پیمنٹ ریمبرس کړي صحیح شو ما ته خپل پیمنٹ ریفند کړي یا انوینټری میسنګ انویسټیګیټ میسنګ انوینټری شپ ټو امازون یا تاسو انوینټری سٹارټ کولې تاسو مل کنه تاسو شپمنٹ کې څه مسله راشي نو تاسو دې باره کې هم سره کیس اوپن کول شي مختلف آپشن تاسو لدر کړی مثلا تاسو یو د سیس سیویر مسله راغلی وي چې هغه د سره امازون تاسو په دې آپشنز کې درکړي هم نه وي نو تاسو په دې باندې کلیک چې ما ایشو از ناٹ لیسټډ ان دیز آپشن زما سم مسله چې کوم په دې آپشنز کې نشته دي زما مسله بل ده نو به په خپل مسله ته په لیکلو کې کې زما مسله دا ده نو به ته هغه چې کوم د کالم کې ته ایمیل هم کوي اوس مثلا چې کوم د په پهلنی مسله باندې کار کوم چې انوینټری لاس نه ویر هاوس مطلب موږ انوینټری لګلې و خو هغه ویر هاوس کې ورکه شولا جو اوس په دې باندې کلیک کوم ها دلته اوس دې ماته وي کنه چې خپل انویسټیګیشن سٹارټ کول غواړي کنه نو ته FNSKU ورکا FNSKU امغه FNSKU دا کوم چې سلام چې موږ انوینټری امازون ته لګلو کوم لیبل موږ کریټ کړو ته هغه ورکا نو زه به سمپل راشم زه به خپل سیلر سنټرل ته راشم چې کوم زما سیلر سنټرل دی زه به سیلر سنټرل ته راشم اور خپل مینیج انوینټری ته راشم الته نه بده دی FNSKU را واخلم او د به پیسټ کما زه به څنګه کوم زه به لاړ شم په مینیج انوینټری باندې به کلیک کما مینیج انوینټری باندې به کلیک کما اور دینه بعد چې کوم دی چې اوس مثلا دا یو پروډکټ دی مثلا دا یو پروډکټ دی
زب په دې باندې کلیک کوم. اوس فور ایگزامپل دا یو پروډکټ دی، نو زب په دې باندې کلیک کوم چې بای ما تاسو د دې یونټ دونه در لګل دا ولې څه شو ورک شو. زه امازون سره د دې باره کې کیس اوپن کوم، د خپل او مطالبه ور سره کوم چې بای ما ته د دې جواب راکړي، هغه به مال چې کوم د دې پراپر انسر راکړي. اوس ګوره ما په دې باندې کلیک وکړ، صاف صاف لیکلي دي چې تاسو اف ان اس کیو دا د نو ما دلته نه کنټرول سی باندې به کلیک کوم، زه به راشم دلته ور سره دا اف ان اس کیو پیسټ کوم. چې ما پیسټ کو کنټینیو باندې به کلیک کوم. چې کله زه په کنټینیو کلیک کوم دلته وای ما ایشو از ریزولوډ، یا ته ولیکه کانټیکټ ان اسوسییټ ته ورته چې ما سره کانټیکټ وکړي، زه په کانټیکټ ما اسوسییټ باندې کلیک کوم او ښه و دلته وای کنه چې تاسو مسله د هغه څه ډیټیل انفارمیشن ته موږ لراسه اډیشنل نور انفارمیشن موږ لراکې چې موږ تعالی د دې باره کې د انویسټیګیشن د لوکون اکثر شنو ته د انګلیش پرابلم وی نو هغه سي پراپر طریقې سره د خپل هغه مطالبه نشي لیکل چې زمونږ مسله څه شه. نو زه هغه څه ته دا ریکمنډیشن ورکوم چې تاسو د اي اي ټول نه هیلپ واخلئ. د څه شي نه د اي اي ټول نه هیلپ واخلئ. چیټ جی پی ټي چې ورته ویل شي چیټ جی پی ټي یو داسې ټول دی کنه چې تاسو دې ته څه هم وای تاسو له بده دې پراپر ریسپانس ورکړي. اوس مثلا زه یو لیمن انسان یم، ماته انګلیش لیکل نه راځي، نو زه به راشم چیټ جی پی ټي ته، چیټ جی پی ټي کې به زه دلته ولیکم چې ټمپلیټ فور کیس اوپننګ with Amazon for missing inventory. ما دې ته چې کوم دی انسټرکشن ورکړ. اوس ګور دی ما ته چې کوم دی یو ټمپلیټ ما دې ډیزاین کی، دغه ټمپلیټ چې کوم دی کوم ما ته ډیزاین کی هم دغه ټمپلیټ بازار حواله ما اور زب چې کوم دی به تعالی اوس یو ټمپلیټ در کې هم ماغه ټمپلیټ به تاسو راواله اور Amazon چې کوم دلته به کې خپل ډیټیل انفارمیشن ورکوم، ماغه ډیټیل انفارمیشن کې به تاسو خپل فردر ایډیشن وکړي او هغه چې کوم دی Amazon سپورټ سره ورکړي. نو ډیفرنس د دې کې پرابلم تاسو دلته نه هم راغستل شي. دین علاوه کچا ته خپل انګلیش سترونګ وي، اوس مثلا زه خپل لیکل غواړم، زه ولیکم ځکه چې ما د خپل مسلې په دغه لیکم هلو I hope this emails find you well، زه سره خپل لیکل کوم، نو ورته ولیکم چې I have sent let's suppose 100 units، ورته چې ما 100 units لیکلو Amazon fulfillment center ته، اور ته سولې کل چې ما 100 یونټس لیکلو خو Amazon زما 85 یونټس لایو کړل، په 100 کې زما 85 یونټس لایو کړل. سو I have زه ورته لیکم چې زما د 15 یونټس ډیسکریپنسیز د په Amazon ویر هاوس کې ورکتین، زه ورته اوس دا ولیکم. مشه یا ساتي تاسو کله هم Amazon سره کیس اوپن کوي کنه تاسو ورته خپل مطالبه دي ورکوي کنه چې تاسو مطلب یو پراپر سیلر او یو ښه سیلر او تاسو په Amazon چې کوم د کسٹمر له سپورټ ورکوي، تاسو به د Amazon ته څه خبره کنه هغه به تاسو سره چې کوم د هغه ماده ډیر د زړه نه کوي. صحیح شو. ورته زبر ته تاسو به کې کوم نور خبرې لیکلې شي کنه چې ما تاسو ته 100 یونټس د لیکلو کې تاسو 15 یونټس ورکشي دي کاندي زه خو د Amazon سیلر مو خپل کس تاسو د کم کسٹمر دغه له پراپر سپورټ ورکوم او کاندي تاسو ما چې کوم د میسینګ یونټ تاسو د انویسټیګیشن کوم مال پراپر ریسپانس راکړي. نو تاسو ګور سره مختلف چې کوم طریقو سره به تاسو دا خبره ولیکي او بیا چې کوم اف ان اس کیو وکنه ورته دا فالوینګ اف ان اس کیو وا دا به مور سره پیسټ کړي او دین علاوه چې کوم تاسو کوم شپمنٹ آی ډي به هم مور سره پیسټ کړي. شپمنٹ آی ډي به کوم جنرال شپمنٹ آی ډي طریقه هم درته خېما شپمنٹ آی ډي بلار شي دلته بلار شي اور پدې ځی باندې به کلیک کړئ او مینیج انوینټری باندې به کلیک کړئ، مینیج انوینټری نه بعد شپمنٹ باندې به کلیک کړئ. صحیح ده کنه. چې اوس کوم انوینټری لیټ سپوز تاسو کوم انوینټری د هغه کنسرن انوینټری به شپمنٹ آی ډي را واخلئ اول ته ور سره پیس کې تاسو ورته لیکئ چې موږ دا پروډکټ در لګلو چې هغه فینیش کیو دا و د شپمنٹ آی ډي و او کاندي تاسو چې کوم د ماته دا د دې فالوینګ چې کوم دا ماته کوم ډیټیلز درکړل د دې ماته لګي انویسټیګیشن وکړي او ما پراپر سپورټ کوي چې زما د 15 یونټ چې کوم د ماته اویلیبل شي. به تاسو کله کیس اوپن کوي کنه او تاسو له ریسپانس درکې هغه ریسپانس به تاسو ویټ کوئ چې د څه قسمه ریسپانس درکړي او یو بل پوینټ چې کیس د پاسه به بل کیس کله هم نه اوپن کوي هم د امغه کیس کې بچ کوم د تاسو ور سره ریپلای کوي. صحیح شو کنه. اوس مثلا چې کوم د دا انوینټری دا دې ته وګورم موږ لیګلو 94 دی پکې 47 لایف کړي او شپن پلان کلوز کړی دی موږ ته لیګلو 94 او دی لایف کړي 47 دی نو ور سره موږ د دې اوس فار ایگزامپل دا د شپمنٹ آی ډي دا زبلار شم دا ټوله کاپی کما او د Amazon سپورټ ته بلار شم ورته دا زما د فالوینګ شپمنٹ آی ډي دا ریویو اینڈ سبمټ باندې به کلیک کوم. صحیح ده. چې ځکه ریویو اینڈ سبمټ باندې کلیک کوم دیو مان نور څه ډیټیل غواړي موږ ډیټیل باور کوم په انګلیش کې به وای فون نمبر باندې هم تاسو سره د کانټیکټ کولای شي او تاسو سره په ایمیل باندې هم کولای شي. اکثر تاسو ته ریکمند کوم چې فون نمبر هغه خلک ورکول پکار دي چې د چا انګلیش سترونګ نه تاسو ته اون د سپاٹ کال کی
چې د چا انګلیش سترونګ نه هغه د ایمیل ورکړي هغه ایمیل دې ځان ته پښتو ته هم او ګوګل ترانسلیټر کې کنورټ کولی شي اردو ته هم کنورټ کولی شي. صحیح شو کنه. ما ول خپل ایمیل ورکړ زرګر فرمان 444@gmail.com ما دا ټول ډیټیل ورکړ دلته ورسره کوم this issue is in urgent and required immediate attention په دې باندې وکړم کوم سند باندې وکړم کوم ما دې سره کیس اوپن کو دیو زما په ایمیل باندې ماته کانټیکټ وکړي. اوس اکثر سره چې کوم د کیس اوپن هم کې او به خپل کیس کتل نه شي چې دا کیس اوپن کړي دا اوس ګورو کوم چې تاسو لپاره پکار تاسو په هیلپ باندې کلیک کړئ هیلپ باندې چې تاسو دوباره کلیک کړئ کنه دلته وی کیس لاګ گو ټو کیس لاګ باندې په کلیک کړئ. تاسو گو ټو کیس لاګ باندې کلیک کړئ تاسو کوم کیس اوپن کړی وي نو دلته آپشن ښکاري کنه چې گو ټو کیس لاګ چې کوم کیس تاسو اوپن کړی وي هم هغه کیس به تاسو دلته راشي. یو فردر امپورټنت خبره هغه ډیره زیاته ضروري ده که په دې خبره پوه شئ دا ټول هر څه هم کلیر شي. هغه خبره دا ده کنه چې کله هم تاسو امازون سره کیس اوپن کړئ نو د کیس د پاسه به بل کیس کله هم نه اوپن کوئ. صحیح شو کنه. مثلا تاسو کیس اوپن کو تاسو له ریسپانسر کو ای تاسو چې موږ انویسټیګیټ کړل او تاسو انټری موږ ته نه دراغلي تاسو بل کیس نه اوپن کړئ او چې کوم ریپلای ته درکړل په آی کې ورته ته ریپلای ورکړي ځکه چې اغستا کیس الته چې کوم دی الته کس سره چې کوم دی کانټیکټ کیته چې ته بل کیس اوپن کړې ستا کیس دی بل کس له ترانسفر کړي نو بیا ایشو چې کوم دی ستا ډیره زیاته غټه شي. صحیح شو کنه. اوس موږ دا په 5 سپټمبر باندې دا کیس اوپن کو کنه دا ویو دا پینډینګ کې دی خیال دې کنه پینډینګ کې دی د چې کله دلته انسر درکو اوس دا کیس انسر شوی دی تاسو لم چې کله انسر درکو ان کیس تاسو ایشو نه دا سولف شوی تاسو په ویو باندې کلیک کړئ په ویو باندې او دا تاسو د خپل کیس دوباره ریپلای ورکړئ دا ریپلای آپشن ښکاري دلته ورته ریپلای ورکړئ زموږ ایشو تاسو موږ کیس اوپن کړو زموږ ایشو سولف نشولا کایندلی زموږ هیلپ وکړئ. صحیح ده. نو دې طریقې سره به تاسو امازون سره کانټیکټ کوئ او د خپل ایشو به ورسره مطالبه کوئ. نو آی هوپ چې د دې ویډیو نه تاسو ته ډېر زیاته فائدہ وشي. د دې نور څه قسمه ویډیوز د پاره چې چاته څه قسمه پرابلم راځي نو کمنټ سیکشن کې ضرور تاسو کولای شئ او نور چاته څه د شي ټیکنیکل ایشوز راځي تاسو کمنټ کې مونږ ته ویلې شئ ان شاء الله زه به فردر په دې باندې ویډیو جوړوم. د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. ثانک یو سو مچ. الله حافظ.